مونږ نشي بیلولی یو بچی دا میرویس خان لر او بر یو افغان لر او بر یو افغان خبر دی وی دشمن گور تا بیوسی دا ارمان لر او بر یو افغان لر او بر یو افغان لر او بر یو افغان لر او بر یو پیخور پختانه سر یو شوی زورور پختانه که کابل کٹی پیخور پختانه که کابل کٹی پیخور پختانه کابل دیوران کلو ظالما پی خبر ورانوے کل پاکو ٹکڑے اور بل کل خیبر ورانوے کل پاکو ٹکڑے اور بل کل خیبر ورانوے لرو بر یو افغان لرو
بيوتي دا أرمان لرا بيوتي.